السلام علیکم ګرانو مینوالو، اب بول د طرف نه زیم لبنا خان. بنیر چې ورته ګل د نمیر ویلې کیږي، په دې سیمه کې د ټیلنټ هیڅ کمې نشته دی. نن به زه تاسو میلاوم د دې سیمې د یو څو داسې ځوانانو سره کوم چې په سوشل میډیا باندې په ډیر کم ټایم کې خپل یو پہچان جوړ کړی دی، او د پښتو د معاشري رواجونه یې زموږ په مخې ته په ټوکو ټکالو په شکل کې راوړي دي. نو راځئ د هغې ځوانانو سره خبرې کوو او تپوس تې کوو چې هغې څه تاثرات لري په دې باره کې. جی مینوالو، نو اوس به موږ تپوس کوو د ملک عدنان نه چې هغې دې پیر ته څنګه رالل. جی عدنان، نو تاسو دې پیر ته څنګه رالی او څه داسې تاثرات و ستاسو دې باره کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه لومبه خو زه د اب بول ټی وی ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو د اسلام آباد نه رالی دلته او د دومره لارم زموږ د پاره والا. نو زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم. او دی فیلډ ته خو زه تقریبا زما د فوټوګرافي او کیمرا وغیرہ سره دی سره د وړوکیالې نه شوق دی کنه. 2016 وو تقریبا چې موږ دا پیج شروع کړی وو، او د دې معاشري ساکاسي موږ د سیرا لو خپل خپل وغه فنی انداز کې جوړو. صحیح. تاسو په خپل ویډیو کې د معاشري رواجونه را مخې ته کوي، نو تاسو څه ګڼئ کنه چې په دې باندې به په معاشره باندې په ځوان کول باندې څه اثر پرې باسي؟ زمونږ د ویډیو په دې معاشره باندې ښه پورا اثر یې ولی چې لکه موږ اکثر لاړ شو چېرته ملګري ملګري، نو هغې خاندي را خاندي وي چې موږ داسې لکه موږ چې کوم کلپس جوړو نو لکه هغې کې داسې څه چل وي چې لکه هغه په دې معاشره کې اینی ټایم چرته کیږي، نو هغه ملګري خاندي وي زموږ سره دا چل کیږي دا چل کیږي، جو زمونږ ویډیو یادیږي نو لکه هغې هغې کار نه منع کوي. بل زمونږ سموکنګ کلز ویډیو ده کنه، نو هغې هم ډېر زیات لکه ویوز هم ډېر زیات دي، او لکه ښه پورا اثر دی خلکو باندې فریباسی، او لکه داسې ویفن کلس چې کوم واصل اخی باره کې موږ یو ویډیو جوړه کړې وه هغه هم ډېره زیاته ښه ویوز شوې ده. او په دې سموکنګ کلس والا ویډیو تقریبا زموږ مقابله هم وه په کیفی کې د یوت ارګنایزیشن د طرف نه، خو د هغې سه اناؤنسمنټ لانه دی شوې، هغې باندې کار جاری دی. نو هغې وایي چې لکه 1,00,000 روپۍ انعام به تاسو ته میلاو شي که تاسو فرسٹ پوزیشن واغست، داسې سیکنډ دپاره جدا تر دپاره جدا. نو ښه پورا اثر تقریبا په دې خلکو باندې پریوزي دی ویډیو سره. جی مینوالو، اوس موږ سره ټایم شوی دی یو وړې شندمی. عدنان، د پولیسو چې داوا مو سره کومه رویه ده، تاسو د هغې باره کې یو ویډیو تیاره کړې ده، نو په دې وجه باندې تاسو ته څه مشکلات خو مخې ته نه دي راغلي؟ ولې نه، اثرات خوشته دي سي، خو لکه دومره خاص نه دي کنه. په دې ټریفیک ویډیو مونږ جوړه کړې و، نو په هغې کې مونږ تانې تم تللي و، خو خیر دومره خاص مسله نه وه. او ولې چې دا خو جمهوري نظام دی پاکستان کې، نو لکه میډیا والا په د خپلو خیالاتو اظهار کولی شي، نو لکه په دې باندې زمونږ غاړه آزاده ده. دومره خاص مسله تې مونږ ته نه وه راغلې. بل د یوټیوب د صرف درې میاشتې زمونږ چینل چې کوم دی هغه نه مونټایز کېدو، نو هغې لږه مسله کړې وه. درې میاشتې ټایم زمونږ ضایع کو، هغه ویډیو چې کوم دی نو هغه چا بلاک کړی وه، خو لکه هغه دغه زمانه هېر دی، هغه پیج هغه یوټیوب چینل زمانه هېر دی چې هغه څوک وو، او نور داسې څه خاص مسله نشته. جی عدنان، اوسه پورې ستاسو د ټولو نه زیاته فنی ویډیو کومه یوه ده، او هغې کې ستاسو سره کم کم ملګري شامل دي او څه کردار یې پکې کړی دی؟ د ټولو نه ډېره فنی ویډیو چې کوم دی نو وسوس مونږ ورکړې ده، د مفتی منیب الرحمن صاحب پسې مونږ جوړه کړې وه. نو په هغې کې مین کردار چې وو هغه د دې مفتی منیب الرحمن ملک نعمان خپل نوم دی، مفتی منیب الرحمن ورته زه وایم کنه. نو د هغه وو پکې، او د هغې نه مخکې مونږ تېر اختر له یو ویډیو جوړه کړې وه، د رور چې د خور کره لاړ شي کومه طریقه هغه پیسې دا واړه غواړي، نو هغه هم ډېره زیاته ښه وه. او داسې زمونږ هر ویډیو ډېره ښایسته وي، او ولې چې هغه زه په یو داسې دغه جوړوم چې هغه خلک بورکۍ نه خلک یې ګوري خامخا، او ډېر خلک ډېر زیات صفتونه کوي په هر ځای نه ټلیفون کېږي ستاسو ویډیوګانې ښایسته دي زر زر جوړوئ. نو مونږ زر زر جوړو خو مصروفیات ډېرې که نه، جو په دې وجه لږ لیټ شي. او زمونږ په ټیم کې د ټولو نه مین کردار چې کوم دی نو هغه زمونږ د درې واړو یې زیات تر فنی کردار چې کوم دی هغه مونږ ملک نعمان له ورکول شي، زه سره ډېره زیاته مزه کوي که نه. او نور داسې لوکل کلکټر د پاره خو داسې مونږ ته اکثر خلک ډېر زیات دغه کوي که نه، یاره هر څوک کوئی ما پکې والا ما پکې والا، جو داسې لوکل کردار د پاره مونږ سره هغې کار وکړي. جی مینوالو، اوس به مونږ والو یو وړوکی شانته بریک. جی عدنان،
تاسو دا چینل په کوم خیال باندې کولاو کړی دی؟ د بزنس دپاره یا د مشهورتیا دپاره؟ او دا راته ووایئ چې ستاسو سره د چا سپورټ شته او که نه؟ دا خو چې مونږ شروع کوو نو زمونږ داسې څه د دې نه دومره غټه توقع نه وه، خاصې شوقیه یو ویډیو مونږ جوړه کړه نو هغه داسې مشهوری ده، داسې پر ورو ورو مونږ راتلو. نو بیا خو مونږ بزنس سایډ باندې دومره نه یوتلي، خو البته اکثر خلک اوس نن سبا خو زمونږ پیج ډېر زیات مشهور دی، اکثر خلک اډورټایزمنټ راکي، خو زما دا رور خپه ډېر زیات وي، د دې سره پیج لږ کمزوری کېږي که نه، نو آخر ته اډورټایزمنټ راشي بیا شیر ډېر نه راځي ویډیو باندې، نو هغه تې مونږ لږ بند کړي دي. مخکې داسې یو څو اډورټایزمنټ مونږ چلولي، اوس ډېر خلک مینتونه کې یاره زمونږ ایډ اخیره کې ور کوي کنه، ولې چې زمونږ ویډیو باندې ویوز ډېر راځي. او دا ما د ایس قسمه بزنس د پاره نه دی شروع کړی، ایس قسمه پیسو ته زما ضرورت نشته، خو په یوټیوب کې اوس هم ماته ډالر راغلی دی خو ما لا نه دی راغستی. او سپورټ چې کم دی نو سپورټ زما سره هیڅ چا نشته علاوه زما د پلار نه، ولې چې هغه ما سره ډېر زیات سپورټ کوي، نو لکه زه دا ټول هر څه چې کوم دا د هغه په پیسو کوم او د هغه نه زه داسې روان شوی یم. او بل زمونږ ویډیو چې کم ده مونږ دا شوقیه جوړو کنه، شوقیه هم روانې کړې وي، ډېر زیات شوق و زما د دې ورور مو زما مو، نو مونږ په هغې کې دومره رسېدلي یو چې زمونږ ګرافیک ډیزاینینګ چې کوم دی کنه هغه ډېر های لیول باندې دی. تقریبا په تمام پاکستان کې به زه داسې یو فلم نه وینم چې په هغې کې مونږ یو ویډیو ده هغه به تاسو ته تقریبا زه اوس په دې سکرین باندې ښکاري چې هغې کې مونږ د سر کټ کولو دا فاټ کړی دی، یا د بولیټ ته فاټ چې کوم دی، یا د ټوفک ته ګرافیک څومره سینس چې کمی کنه، نو هغه مونږ رخ کړي دي په خپل شوق باندې. او ذهن هم ښه برابر تیز دی په دې ویډیوګانو په دې فیلډ کې کنه، هر قسمه ویډیو چې کوم دی هغه مونږ جوړولی شو. د انګریزان اکثر انګلیش فلمونه جوړي هغه کې ګرافیک سینونه یې کنه، په هغې باندې هم زمونږ سوچ کار کوي، خو زمونږ سره مخې ته دومره غټ سپورټ نشته کنه چې مونږ دغه ویډیوګانې جوړې کړو، کنه ډېر څه به مونږ وکړو د پاکستان دپاره. جی مینوالو، اوس به مونږ د ملک نعمان سره یو څه خبرې کوو. نو ملک نعمان، تاسو ماته دا ووایئ چې ستاسو د آواز چې دی کنه نو ډېر ښکلی باري دی، او ډېر یو خپل انداز لري، خپل اثر لري کنه، نو دا ستاسو خپل آواز دی او کنه ویډیو د پاره تاسو څه داسې هغه کوئ؟ زما خپل اوریجنل کوم آواز دی، او د دې سره چې بیا زه کوم د خولې دغه برابروم د انداز، نو دا بیا د اکټینګ د پاره دا یو خاص بدلوم کنه. ما ته ډیر خلک د چې کومه خبره راته کوي د خپل آواز په باره کې راته کوي، ستاسو د آواز چې دی اوریجنل دی کنه، دا دغه نو دا زما خپل اوریجنل آواز دی. دا صرف لکه د دې اکټینګ سره مزه کوي، او د پنی انداز د پاره دا آواز چې دا برابر دی. بالکل صحیح. نو تاسو ماته اوس هغه یو ډایلاګ وایي کوم چې تاسو د روجي میاش کتل او تاسو کوم ویډیو کې کړو. اثر ډیر شهادتونه راغلی چې د اختر میاش نه لیدلی شي او تاسو اعلان وکړو. ما لیدلی و دور غټه. جی مینوالو، تاسو کتل د ملک عدنان، د ملک نعمان او د کامران ښکلی ښکلی خبرې. نو امید دی چې ډیر زیات په مخ خوښ شوی وي. او وس راکې لبنا خان ته اجازه، د لوی الله پامان.